بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د مشرق ټي وي پروګرام نخ منصر زم لحاظ علي او زم زاهد میروخیل. زاهد صاحب زمونږ چې دلته کله هم تحریکونه شروع کیږي که هغه موږ وګورو د پاکستان د جوړېدو تحریکو د پاکستان نه پس کدي ملک کې د ادارو خلاف تحریکونه سوای د بنگلاديش د تحریک نه چې خالص د قوم پرستۍ په بنیاد باندې دغه نه علاوه چې څومره تحریکونه جوړ شي پاغي کې د مذهب رنګ خامخا ورکړی شوی دی. تاسو به کتلی چې ریاست کې ریاست غوښتنه د اولس نه کړې ده نو هم د مذهب په نوم شوی ده، که څوک بدنام شوي دي نو هم د مذهب هغې ته رنګ ورکړلی شوی. فاطمه جناح تاسو ته پته په خپل وخت کې چې د ایوب خان خلاف هغې الیکشن لړاو هغې خلاف چې کوم دی هم دقه رګ یو کمپاین چلیدلی و دا زنانه ده د بېنظیر بهټو خلاف هم حقه کمپاین تاسو ته پته د اسلامي جمهوري اتحاد چلولی و. بیا اوس دې وخت کې په خپل د اسلامي جمهوري اتحاد حقه جماعتونه دې وخت د هغه سره دي. دې نه علاوه که موږ وګورو تحریک نظام مصطفی د بټو خلاف چې کوم تحریک و هغې کې هم د مذهب رنګ ورکړلی شو. بالکل تاسو که وګورئ نور تحریکونه چې دي د دې وجې نه مذهب یو مستقل زموږ په ریاست کې د ریاست ادارو سیاسي جماعتونو او حکومتونو دا د یو ټول په طور باندې استعمال اصل کې لحاظ سے پاکستان چې د دنیا کې واحد ملک ته خلک اسرائیل هم غني چې اسرائیل هم د مذهب په دغه جوړ شو. پاکستان واحد یو ملک ته چې دا په خپل مسلمان دی. بالکل ټیک خپل مسلمان مذهب به حیثیت مذهب هغه مسلمان دی. ټیک ده نه ریاست چې کوم دی کنه د ریاستونو خو نور ریاستونه چې دي دا جوړ شوی د نیشن سټیټ په دغه باندې چې دلته به د ټولو حقوقونه ټول به یو شانته شهریان خو بیا چې کله قرارداد مقاصد راغی نو هغې کې بیا دا وویل شو چې نه پاکستان چې کوم دی دا به د هغې د وجې تاسو وګورئ ستاسو صدر چې کوم دی هغه غیر مسلمه نشي جوړېدی، وزیر اعظم نشي جوړېدی، نور داسې ډېر آرمي چیف دپاره هم دا خبرې کېږي چې دا د دې د وجې لحاظ صاحب زما په خیال باندې ټول معاشره زموږ چې چونکې زموږ ملک مسلمان دی نو د هغې دپاره ټول چې دی ضروري به مسلماني به کوي. موږ سره صبوغ سید دی زموږ ملګری دی د اسلام آباد د موږ سره دی. صبوغ بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام لحاظ صاحب، بہت شکریہ. زاہد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. صبوغ بھائی اس وقت ہم پاکستان کے اندر جتنی بھی تحریکوں کو دیکھتے ہیں سوائے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے ذکر کیا بنگلہ دیش کی تحریک کے علاوہ عمومی طور پر ان سب تحریکوں میں مذہب کا رنگ جو ہوتا ہے وہ نمایاں ہوتا ہے. مذہب کو کسی نہ کسی طریقے سے ان تحریکوں میں استعمال کیا جاتا ہے. قیام پاکستان سے لے کر اب تک اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی سندھی ہے، کوئی بلوچی ہے، کوئی پٹھان ہے، کوئی پنجابی ہے، کوئی سرائکی ہے، ان سب کو ملانے والا بھی مذہب ہی ہے. لیکن یہ بتائیں کہ آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ ریاست میں اس مذہب کا استحصال بہت زیادہ ہوا ہے؟ بہت شکریہ لحاظ صاحب. لازمی جو سوال ہے سوال کا جواب بڑے مختصر وقت میں تو دیا نہیں جا سکتا. ایک بہت لمبی تحریک ہے، بہت لمبی چیزیں ہیں ہمارے سامنے. جب ہم ان ساری چیزوں کا گہرائی کے ساتھ مطالعہ کرتے ہیں اور تجزیہ کرتے ہیں تو پھر ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید ریاست مذہب کے باب میں کچھ ایسے فیکٹر جو ہیں ان کو بہت زیادہ نمایاں کر رہی ہے جس سے پرابلم جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. لیکن آپ نے ذکر کیا کہ قیام پاکستان سے لے کر ابھی تک یہ سارا ہو رہا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ تحریک پاکستان سے لے کر ابھی تک ہو رہا ہے. کیونکہ اگر ہم انڈیا کے حالات کا جائزہ لیں تو وہاں پر جو مسلمان تھے وہ ایک نیا مذہب لے کر آئے تھے، وہاں پر داخل ہوئے تھے اور پھر وہاں پہ جس وقت مسلمان آئے تو لازمی ہے بر صغیر کا جو پورے سب کانٹیننٹ کے اندر ایک پرابلم کریٹ ہوا تھا کیونکہ وہاں کی جو ٹھہرا ہوا پانی تھا سوسائٹی نے ایک دوسرے کو قبول کر لیا تھا. تو جو ہی اسلام آیا تو وہاں ٹھہرے ہوئے پانی میں ایک کنکر لگا اور اس کنکر سے ایک ارتعاش پیدا ہوئی اور وہ جو ارتعاش تھا اس نے پھر لازمی ایک کلیش جو ہے سوسائٹی کے اندر وہ جنم دیا. اور وہ جو کلیش تھا وہ مذہب کی بنیاد کے اوپر ہی تھا کیونکہ وہاں پہ ان کا نقطہ نظر مذہب کے باب میں اور تھا، مسلمانوں کا نقطہ نظر مذہب کے باب میں اور تھا. اور پھر وہ جو مائنارٹی بنی وہ بھی اسی بنیاد پر بنی کہ مسلمان اقلیت میں وہاں پر آ گئے اور صرف مسلمان ہی نہیں وہاں پر کرسچن کمیونٹی بھی جو تھی وہ بھی وہاں پر آ گئی تو مسیحیت بھی اور مسلمان بھی. اور آج تک آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر جو پسے ہوئے طبقات ہیں جن لوگوں کو زیادہ کچلا جاتا ہے تو وہ بنیاد مذہبی بنتی ہے. تو لازمی مسلمان جب الگ ہونا چاہ رہے تھے وہ کس بنیاد پر الگ ہونا چاہ رہے تھے؟ ظاہری طور پر جو ہمیں تحریک بتاتی ہے اور وہ جو گلی محلے کے اندر کلیش پیدا ہوا اور پھر ہم سارا دیکھ رہے ہیں خصوصاً جو 1922 کی موپلا بغاوت ہے اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سے پہلے تک ہم نے ایک مصنوعی کوشش کی تھی. سر سید احمد خان بھی یہی چاہتے تھے کہ ہندو اور مسلمان جو ہندوستان جو ہے سونے کی چڑیا ہے اور ہندو اور مسلمان جو ہیں
وہ اس کی 2 آنکھیں ہیں، لیکن بعد میں انہیں بھی رجوع کرنا پڑا اپنے موقف سے۔ قائد اعظم اپنی سیاست کا آغاز کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت آل انڈیا مسلم لیگ بن چکی تھی، لیکن وہ مسلم لیگ میں نہیں جاتے بلکہ وہ کانگریس سے اپنی سیاست کا آغاز کرتے ہیں، تو وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ نہیں ہمیں مل جل کر یہ کرنا چاہیے۔ اس سے زیادہ بڑھ کے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ تھی کہ بر صغیر کے جو نمایاں علماء دین تھے، آپ اس میں دیکھ لیں مکتب دیوبند کے جو علماء کرام تھے، مولانا ابوالکلام آزاد کو دیکھ لیں، مولانا حسین مدنی صاحب کو دیکھ لیں، اچھا پھر مولانا مودودی صاحب کو دیکھ لیں، تو یہ سب لوگ متحدہ ہندوستان کی بات کر رہے تھے، لیکن سوسائٹی لیول پر یہ چیز اتنی زیادہ پیدا ہو چکی تھی، یا اس دور کا پاپولر بیانیہ جو تھا وہ یہ بن چکا تھا کہ نہیں ہم نے الگ ملک حاصل کرنا ہے، الگ ملک کی تشکیل دینی ہے، تو لازمی اس کے اندر جو مذہب کا فیکٹر تھا بہت امپورٹنٹ تھا۔ کانگریس کے مقابلے میں آل انڈیا مسلم لیگ نام سے ہی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ نے جو مسلمان تھے ان کے حقوق کے لیے، اس کے لیے آپ نے ایک تحریک کا آغاز کیا تھا، اور اس کی بھی جو بنیادی وجوہات ہیں، کیونکہ وہی بات میں نے آپ سے کہا تھا اتنا لمبا وقت نہیں ہے، لیکن تقسیم بنگال جو تھی، آپ کو معلوم تھا کہ 1905 میں جب تقسیم بنگال ہوئی تو اس کے نتیجے میں فائدہ ہو رہا تھا مسلمانوں کو، لیکن وہاں پر پھر بہت زیادہ پرابلم کریٹ ہوا، تو پھر جب تنسیخ بنگال ہوئی 1911 میں، تقسیم بنگال ہوا، بالکل نہیں تقسیم تو 5 میں ہوئی تھی نا، تنسیخ 1900 مطلب تقسیم بنگال کی وجہ سے مسلم لیگ آل انڈیا مسلم لیگ یہ چیزیں ہوئی نا، لیکن تنسیخ جب ہوئی تو پھر اس وقت مسلمانوں کو لگا نہیں ہم یہاں پر اپنا جو حقوق ہے اس کو زیادہ سیو نہیں کر سکتے، تو اوورآل جو تحریک پاکستان ہے وہ بھی جو ہے وہ ساری مذہب کی بنیاد کے اوپر ہمیں دکھائی دیتی ہے، وہ کھڑی ہوتی ہے۔ اچھا پھر ہم نے دیکھا کہ بھائی 2 قسم کے باتیں کی جاتی ہے، ایک ابوالکلام آزاد کی جانب سے اور ایک قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی جانب سے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہندوستان میں جو اقلیتی مسلمان ہیں وہ کبھی بھی وہاں ان کو حقوق نہیں مل سکتے۔ آج بھی آپ دیکھیں ہندوستان میں جو اقلیتی مسلمان ہیں وہاں ان کو حقوق کا مسئلہ ہے۔ دوسری جانب ابوالکلام آزاد نے بھی کہا تھا کہ جو ریاست مذہب کی بنیاد پر بنی ہے، یہاں پر مذہب کی جو ہے انہیں اکٹھا کرنے کے لیے بنی ہوئی ہے، وہاں وہ ریاست اکٹھی نہیں رہ سکتی۔ 71 میں یہی ہوا، ملک 2 لخت ہوا، دونوں کی باتیں کافی حد تک درست ثابت ہوئی۔ سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے قائد اعظم کا جو ذکر کیا 1946 کے الیکشن کا، کیبنٹ مشن کے بعد قائد اعظم نے خود یوم راست منایا اور نے کہا کہ انف از انف، اب مزید ہم ہندوستان میں اکٹھے نہیں رہ سکتے، کیونکہ کانگریس کا جو رویہ تھا وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن یہاں پر پاکستان کے اندر پھر ریاست کے اندر اس کا استعمال کیسے ہوا، یہ سوال ہے۔ ریاض بھائی میں اصل میں یہ بات نہیں کر رہا، میں اصل میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، آپ نے کہا نا قیام پاکستان کے بعد، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان اصل میں تحریک پاکستان سے، وہ تحریک پاکستان اصل میں کیا تھی؟ تحریک پاکستان علی گڑھ کی جو قیادت تھی اس نے شروع اس لیے کی کہ ہمیں الگ سے ایک ملک چاہیے کیونکہ ہمارے حقوق یہاں محفوظ نہیں، لیکن مولانا ابوالکلام آزاد کا اصل میں نقطہ نظر یہ تھا، اور ان کی جو بڑی مشہور ایک تقریر ہے جس میں یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے تقسیم کر دی تو اس کے جو نتائج ہیں وہ یہ ہے کہ ہم آلریڈی اقلیت میں ہیں اور ہم مزید اقلیت میں تبدیل ہو جائیں گے، اور دوسرا آپ لوگ جب اکثریت میں وہاں چلے جائیں گے، مولانا مودودی صاحب کا بھی یہی نقطہ نظر تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے وہاں پر آپ جب ہوں گے تو وہاں جو باہمی اختلافات ہیں، کیونکہ دیکھیں نا جب آپ کے سامنے بڑا دشمن ہوتا ہے تو پھر آپ متحد رہتے ہیں، جب آپس میں آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو پھر اختلافات جو پھوٹ پڑتے ہیں، لیکن بہرحال یہ بڑی پوائنٹ سے متعلق بحث تو ہے، لیکن الگ سے بھی ایک اس پر ہے، لیکن آپ نے جو کہا کہ پاکستان بننے کے بعد مذہب کا استعمال وہ ہوا، کیونکہ پاکستان بنا جب مذہب کی بنیاد پر ہے تو مذہب کا استعمال پھر ہوگا، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کو کوئی جغرافی کی بنیاد پر حاصل نہیں کیا تھا، آپ نے پاکستان کو قوم کی بنیاد پر حاصل نہیں کیا تھا، آپ نے پاکستان حاصل ہی مذہب کے نام پر کیا، اور آپ نے یہی نعرہ لگایا، اور بعد میں ہماری ریاست نے اسی نعرے کو سپورٹ کیا اور اس نعرے کو پروٹوکول دیا، اور یہ جو نعرے بنائے گئے تھے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور پھر اس کے بعد یہ کہا کہ ہم نے یہاں پر نظام کون سا چلانا ہے، اور قائد اعظم کی ارکائی میں جو سپیچز تھی وہ زیادہ سپیچز اس بات پر جو ابھی ہمارے سامنے موجود ہیں وہ یہ ہیں کہ پوچھا گیا کہ پاکستان میں کیسا نظام ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی نیا نظام بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمارے پاس قرآن پہلے سے موجود ہے، اس طرح کی چیزیں۔ اور پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ 11 اگست 1948 کی جو سپیچ تھی قائد اعظم کی، وہ بھی ہمیں مس دکھائی دیتی ہے، ہمارے ارکائیو میں کہیں موجود نہیں ہے، لیکن جس میں بھی کہتے ہیں کہ اب تم آزاد ہو، تم جاؤ چرچ کی طرف جاؤ، تم مندر میں جاؤ، گردوارے میں جاؤ، جہاں تم جاؤ تم جا سکتے ہو۔ تو بنیادی طور پر اصل میں پاکستان کی تحریک کو لیڈ تو مسلمان کر رہے تھے، لیکن پاکستان کبھی بھی نہ بنتا اگر پاکستان بر صغیر کی جو مائنارٹیز ہیں، پنجاب کی مائنارٹیز اس کو سپورٹ نہ کرتی، تو ہم اصل میں یہاں پر یہ چیزیں بھول جاتے ہیں، لیکن جب آپ نے ایک بہت بڑا آسمان کریٹ کر دیتے ہیں، ایک بہت بڑا ہمالیہ بنا دیتے ہیں، اور پھر آپ یہ سوچتے ہیں کہ مطلب اس کے جو نتائج ہیں وہ نہیں نکلیں گے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اسی لیے ایک دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ نے قوم کے نام پر ملک حاصل نہیں کیا
جغرافی کے نام پر ملک حاصل نہیں کیا تو پھر آپ نے مذہب کے نام پر حاصل کیا. اب جب مذہب کے نام پر حاصل کیا تو آپ کے لیے ایک بائنڈنگ فورس جو ہے وہ لازمی یہاں پر مذہب ہے. اور پھر جب مذہب ہے تو مذہب اسٹیبلشمنٹ کی بھی اور ریاست کی چہتی بھی ہے, وہ جو جماعتیں ہیں جو اسی نیریٹو کو بیان کرتی ہیں. تو مجھے ویسے لگتا ہے کہ ہمارے ہاں ایک خوف پایا جاتا ہے. ہماری ملک کی بہت کم عمر ہے, یہ 75-76 سال, یہ کوئی عمر نہیں ہوتی. آپ کو پتا ہے اس سے زیادہ عمریں تو لوگوں کی ہیں اس ملک کے اندر کہ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا ہے, تحریک پاکستان دیکھا, تو بہت کم تعداد ہے. تو ہمیں بہرحال یہ خوف جو ہے یہ لاحق ہے کہ ہم ابھی تک اپنا کوئی کامن کلچر ڈیولپ نہیں کر پائے. ہم مطلب یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ یہ پاکستانی وہ ہے, جیسے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انڈین کلچر ہے, یہ انڈین سویلائزیشن ہے اور دوسرے ملکوں کے بارے, لیکن یہاں کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے. تو پھر یہ ہمیں یہ پرابلم رہتا ہے یہاں پہ. تو ہم یہ سمجھتے ہیں, ہماری ریاست بھی سمجھتی ہے کہ یہاں جو مذہب ہے وہ ایک بائنڈنگ فورس ہے. اگر ہم نے مذہب کو درمیان سے نکال دیا تو پھر پرابلم ہوں گے. اور آپ کے علم میں ہے کہ جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی تو پاکستان کے نام سے اسلامی جمہوریہ ختم کرنے کے بارے میں ہماری جو لبرل جماعتیں, جس میں عوام نیشنل پارٹی بھی تھی, متحدہ قومی موومنٹ بھی تھی اور کسی حد تک پاکستان پیپلز پارٹی بھی, تو یہ سارے شریک ہوتے. لیکن وہاں پر ہماری جو مذہبی جماعتیں ہیں خصوصاً مولانا فضل الرحمان صاحب نے بہت سخت ریزسٹ کیا, اور پھر انہوں نے اس بات کا کریڈٹ لیا پبلک میں آ کر کہ نہیں, پاکستان کا اسلامی تشخص اور تاثر جو ہے وہ بچانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اور مجھے یہاں پر یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو اپنی جماعت تھی, جو ان کی مدر آرگنائزیشن ہے جمعیت علماء ہند, ان کا پاکستان کے قیام کے بارے میں نقطہ نظر کیا تھا. یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر ہیں, لیکن یہاں پہ ایک چیز تو یہ ہے کہ نظریاتی طور پر ہمیں لگتا ہے کہ ہم بائنڈنگ فورس مذہب رہے گا, اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر مذہبی سیاسی مفادات جو ہیں وہ بہت زیادہ جڑ چکے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اگر مذہبی جماعتوں سے ہٹ کر کوئی جماعت مذہب کی بات کرتی ہے تو اسے اتنا ایزیلی ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا مذہبی جماعتوں کی طرف سے. عمران خان صاحب کے خلاف 2013 میں جمعیت علماء اسلام کا جو اجلاس ہوا تھا یہاں اسلام آباد, وہاں پر یہ طے کیا گیا تھا کہ عمران خان کے خلاف مذہبی بنیادوں پر پروپیگنڈا کیا جائے گا. اور آپ کو پتہ ہے وہ یہودی ایجنٹ کی اصطلاح اور باقی جو چیزیں تھیں وہ اسی لیے کی گئی تھی کہ نہیں. اور دیکھیں نا, ہماری جو مذہبی جماعتیں تھیں وہ ہمیشہ لوگوں کو کیا کرتی تھیں, وہ کہتی ہیں یہ انگریز کا نظام چاہتی ہیں, انگریز کے ایجنٹ ہیں, انگریز کے ٹاؤٹ ہیں. تو اصطلاحات, بیانیاں, وہ ساری چیزیں مذہب کی بنیاد پر ایک طریقے کی. اور جو ابھی زاہد صاحب نے شروع میں بات کی تھی قرارداد مقاصد کے حوالے سے, اور آپ کو پتا ہے کہ قائد اعظم صاحب کے ذہن میں پاکستان کا جو تصور تھا وہ یہ والا تھا ہی نہیں. اور یہاں پر جو ہی ملک بنا, کیونکہ حالات اتنے پریشان کن تھے, انڈیا کی طرف سے ہمارے جو اثاثے تھے, یہ پیسہ تھا جو تقسیم ہوا تھا, ہم لوگ بڑی ٹینشن میں تھے, بڑی معاشی صورتحال بہت پریشان کن تھی, پرابلم تھے. تو ما په خیال رابطه د هغوی نه د غوښتلو کوشش کوو چې د کی ګوره یو خو سبوق سے بالکل چې خبره کوم وکړه خو بالکل ویلډ خبره ده چې چونکې زموږ د ملک چې جوړ شوی دا د مذهب په بنیاد باندې جوړ شوی, خو دې کې زما په خیال باندې ټول نه غټه وجه چې دا ماته یو بل هم ښکاري لحاظ سے هغه غټه وجه دا ده چې زموږ خلک چې په نورو سیزونو څومره ښه پوهېږي, لکه مثال د بایولوجي په کتاب باندې څنګه ښه پوهېږي, د میتھس په کتاب څنګه ښه پوهېږي, دغه شان تعارف د هغه د مذهب د کتاب سره نشته دی, د قرآن سره نشته دی. نو د هغې په وجه باندې لحاظ صاحب اکثر خلک چې کوم دي هغه محتاج دي چې هغه ته د هغه د دین چې هغه ټوټلی د هغه خپل دی, ټیک ده, د هغې تشریح هغه ته بل څوک وکړي او هغه ته لکه لحاظ صاحب زما عینک ته زه د خپل عینک کې څنګه پوهېږم, تاسو دا غواړئ چې دې عینک کې دا مونږ ته وکړي. سبوق صاحب دوبارہ ہمارے ساتھ. سبوق بھائی آواز آ رہی ہے میری؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ شاید میں آخری حصہ خود کلامی کرتا ہوں. آخری حصہ جو تھا آپ کا ہم نہیں سن پائے, لیکن زاہد صاحب کچھ پوچھنا چاہتے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں سبوق صاحب کہ ہمارا تعارف جو ہوتا ہے ہر کتاب سے, سائنس کی جو کتاب ہوتی ہے یا کوئی ہسٹری کی کتاب ہوتی ہے تو ہمیں اس کے نظم کا پتہ ہوتا ہے, ہم اس کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اس میں کیا کیا ہوتا ہے. ادروائز اگر ہمیں وہ سمجھ نہ ہو تو ہمیں پتہ نہیں لگتا. تو کتنا کردار ہے اس میں کہ ہم محتاج ہے اپنی جو کتاب ہے اس کا, قرآن مجید سے ہمارا تعارف نہیں ہے اس طرح, تو ہم محتاج ہے کہ کوئی مولوی آئے یا کوئی دوسرا شخص آئے اور وہ ہمیں اس کا مطلب تشریح کرے ہمارے دین کی. دیکھیں لازمی یہ تو ہوگا, کیونکہ ہر شخص, تو آپ کو پتہ جو پاکستان کا قانون ہے یہ تو پاکستان کا ہر بندہ بھی نہیں کر سکتا نا. آپ لازمی ہیں, آپ کی پارلیمان ہے وہ قانون بناتی ہے, تشریح کرتی ہے قانون کی, آپ کو ساری چیزیں وہ بتائیں. تو اسی طرح جو اردو میں آپ کا قانون ہے اسے آپ کے ہر بندہ نہیں سمجھ سکتا,
تو عربی میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں وہ کیا ہیں. تو اصل میں مسئلہ قرآن کا نہیں ہے. دیکھیں قرآن تو آپ کو بتاتا ہے کچھ اخلاقیات بتاتا ہے, کچھ قواعد ضوابط اور قانون بتاتا ہے نا. تو جو اخلاقیات کا باب ہے وہ تو ہر بندے کو پتہ ہے کہ سچ بولنا چاہیے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, 5 وقت نماز پڑھیں, روزہ رکھیں, غریبوں کی خدمت کریں, فلاح و بہبود کے کام کریں, اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں. یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. اصل پرابلم یہ ہے کہ جہاں پر قانونی پرابلم پیدا ہوئے تو وہاں لازمی ہے آپ ان لوگوں سے رجوع کریں گے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے علم رسوخ عطا کیا ہے. تو لازمی ہے, پہلے زمانے میں جو لائرز ہوتے تھے انہیں فقہا کہا جاتا ہے نا, جو گہرائی کے ساتھ باتوں کو سمجھتے ہیں, قانون سازی کرتے ہیں, اور وہ ایسا نہیں کرتے. مثال کے طور پر دیکھ رہے ہیں میں اور آپ, ہم سارے رپورٹنگ کرتے ہیں, تو رپورٹنگ کرتے ہوئے ہم یہ کہتے ہیں نہیں 2 سورس آپ نے ضرور ڈالنے ہیں, کہ کم سے کم پتہ چلنا چاہیے کہ جو رپورٹ آپ دینے جا رہے ہیں یہ کنفرم اتھینٹک ہے یا نہیں. تو سیم اسی طرح جب قانون سازی ہوتی ہے تو اس کے تمام پہلوؤں پر غور و خوض کیا جاتا ہے. آپ سوسائٹی کے مختلف طبقوں کے پاس لے کر جاتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس قانون میں کس حد تک بہتری ہو سکتی ہے, اور قانون اصل میں بناتے آپ کیوں ہیں. یہی میں بتا رہا ہوں سبوق صاحب, آپ نے جس طرح بات کی وہ تو ٹھیک ہے, وہ ماہرین ہیں, ہم قرآن سے وہی قرآن کی تشریح چاہیں گے ان سے, علماء جو ہے ان سے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم عمران خان صاحب یا کوئی اور کڑے ہو جاتے ہیں تو ہمیں ان کی, کیونکہ ہمیں خود سمجھ نہیں ہے, تو ہمیں ان کی جو وہ تشریح کر دیتے ہیں ہم ان کو بھی آگے پھیلا دیتے ہیں کہ بھئی وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہیں دیکھیں, اس کمی کو تو پورا کیا گیا نا. اس کمی کو ہم نے اس طرح پورا کیا کہ ہم نے کہا کہ ہماری پارلیمنٹ کو, کیونکہ پارلیمنٹ میں لوگ ووٹ لے کر آتے ہیں, اب ان لوگوں کے پاس مذہب کا علم, تفقہ فی الدین کا علم کتنا ہے. تو یہ ایک سوال پیدا ہوا. اس سوال کے جواب میں ہم نے اسلامی نظریاتی کونسل کا پلیٹ فارم بنایا, اور ہم نے کہا کہ ہمارے جتنے بھی قانون ہوں گے, پارلیمنٹ جب مذہب کے بارے میں قانون سازی کوئی بات کرے گی تو وہ براہ راست گائیڈنس لے گی اسلامی نظریاتی کونسل سے. اور اسلامی نظریاتی کونسل سے میں وہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم اس حوالے سے ہے کہ تمام مکاتب فکر کے لوگ جو پاکستان کے اندر موجود ہیں وہ سارے اس میں شامل ہیں. اور وہاں پر لیکن یہاں چھوٹا سا میرا ایک اعتراض یہ بھی ہے کہ پاکستان کے اندر تو ہندو مذہب کے لوگ بھی ہیں, سکھ مذہب کے لوگ بھی ہیں, یہودی بھی پاکستان میں 300 سے زیادہ ہمارے 2018 کی جو الیکشن لسٹ ہے اس کے مطابق یہاں موجود ہیں, پارسی ہیں. تو باقی لوگوں کے بارے میں جب قانون سازی ہوتی ہے تو ان کو بھی وہاں پر شامل کرنا چاہیے. لیکن خیر یہ تھوڑی سی بات اس سے متعلق نہیں ہے, لیکن یہاں پر یہ چیز موجود ہے. تو پارلیمنٹ کو جب بھی رہنمائی چاہتی, اور پھر ایک اور بات بھی آپ نے دیکھی ہوگی کہ ہر پارٹی کے اندر ان کا ایک علماء اور مشائخ کا ونگ موجود ہے. مسلم لیگ نون کا علماء مشائخ ونگ موجود ہے, اور مسلم لیگ نون کے اندر خود علماء بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ پیر امین الاسناد صاحب ہیں, اس طرح بہت بڑی شخصیات ہیں جو مذہب سے متعلق. تحریک انصاف کے اندر بھی علماء مشائخ کا ونگ موجود ہے. تو جب ان کو کوئی مذہب کی چیزوں کی ضرورت پیش آتی ہے یا ان معاملات میں بات چیت کرنی ہوتی ہے تو ان کی پارٹیوں کے اندر لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں یا علماء اکرام کو لایا جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ 2007 میں جب حدود آرڈیننس کا ایشو پیش آیا تو اسلامی نظریاتی کونسل اس بارے میں متحرک ہوئی تھی, لیکن ہمارے علماء اکرام نے اسلامی نظریاتی کونسل کے پلیٹ فارم کو درست نہیں سمجھا. اس وقت ڈاکٹر خالد مسعود صاحب چیئرمین تھے, غامدی صاحب اس کے رکن تھے, باقی لوگ بھی وہاں فعال تھے. لیکن پھر ریاست نے کیا کیا کہ آؤٹ آف اسلامی نظریاتی کونسل غیر پارلیمانی طریقے سے آپ نے علماء اکرام کو بلایا, چودھری شجاعت حسین کے ساتھ کی ملاقاتیں ہوئیں, اور آپ نے غیر پارلیمانی طریقے سے اس ایشو کو جا کے وہاں پر مینج کیا. تو ہمارے ہاں پرابلم تو ہیں کہ جب ہمیں لگتا ہے کہ نہیں ہماری من پسند تشریح اسلام جو ہے وہ کہیں سے نہیں آ رہی, پھر ہم دوسری پاپولر تشریح اسلام جو ہوتی ہے اس کو وہاں سے اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سبوق بھائی, یہ جو آپ نے بتا دیا, ریاست کو بنانے کے لیے, ریاست کی یونٹس کو ملانے کے لیے مذہب سب سے اہم چیز ہے, اور اس نے کیا بھی ہے 1947 سے لے کر 2022 تک. لیکن اگر ہم جدید اپنی تاریخ دیکھ لیں 1977 سے لے کر 2022 تک, تحریک نظام مصطفیٰ سے لے کر ابھی عمران خان کے امر بالمعروف لانگ مارچ تک, مذہب کا تو استعمال ہوتا رہا ہے نا. استحصال نہیں سمجھتے آپ اس کو؟ بالکل, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمیشہ مذہب کا استعمال کیا جاتا رہا ہے, اور مذہب کے ذریعے استحصالی طبقوں کو سپورٹ بھی فراہم کی جاتی رہی ہے, اور استحصالی طبقوں کو, مذہب کے استحصالی جو طبقے ہیں انہیں دوسرے لوگوں کو کھڈے لائن بھی لگانے کی کوشش کی ہے. میرے پاس اخبارات کی ایک بڑی آرکائیو پڑی ہے, میرے پاس مذہبی لوگوں کے انٹرویوز کی کئی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں, آڈیو ویڈیو ریکارڈ میرے پاس پڑے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے ہر دور کے اندر اہل مذہب نے دوسرے لوگوں کو ڈاؤن کرنے کے لیے استعمال کیا. 99 میں آپ کو معلوم ہوگا کہ جب کارگل کا ایشو پیش آیا تھا اس وقت پاکستان کی مذہبی جماعتوں نے نواز شریف صاحب کے بارے میں جو سٹیٹمنٹ دیے تھے وہ میں یہاں بیان کرنے کی ہمت نہیں رکھ سکتا. آپ ساتھ نہیں لائیں گے
اتنے سخت قسم کے بیانات تھے, اور نواز شریف صاحب کو وہاں پہنچا دیا گیا تھا کہ ہمیں تو اس دور میں یہ لگتا تھا کہ یہ شخص توبہ بھی کرے تو قابل قبول نہیں ہوگا, اس حد تک لے کر چلی گئی تھی, اور وہ ساری جماعتیں سب نواز شریف صاحب کے ساتھ ہی موجود ہیں, لیکن یہ کیا انہوں نے. سبوق بھائی چونکہ وقت اپنے اختتام کرو, یہ سیگمنٹ اختتام کرو, بہت بہت شکریہ. آپ نے اسلام آباد سے اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے, تب بھی آپ نے وقت دیا, بہت بہت شکریہ. آپ خیست مذہب استعمال یوزے کولو فورس دے خو سیاسی جماعتونو حکومتونو مختلف وقتونو کی تدے استحصال کڑے دے کاغذ تحریک نظام مصطفیٰ پر شکل گئے کہ لغت اسلامی جمہوری اتحاد پر شکل کرے کاغذ منگا گورو دا امر بالمعروف دے وقت چھے خلق پدے بنے عام خلق پدے دیر زر متفق کی گی. روان دے پروگرام ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن زمان دے خیبر پختونخوا دا گاڑو محکمہ لا تاسو به حیران پاتے شئی دے گاڑو محکمے د گاڑی نیولو په ځای زیاتره گاڑی خلکو له ورکړي دي. څنګه ورکړي دي دا به زموږ د پروګرام موضوع خو راځو یو دمې شان نه وړکې شان دمې نه پاس. ویلکم بیک ټو د شو. زاهد صاحب د خیبر پښتونخوا یو محکمه ده, د هغې نوم د ایکسایز اینډ ټیکسیشن. په هغې کې چې کوم ملازمین ناست وي هغه ملازمین د خیبر پښتونخوا د غوړو ملازمینو کی حسابېږي. لږ به نن موږ په دې ذکر کوو چې ایکسایز اینډ ټیکسیشن محکمه چې کومه ده د دې بنیادي کار څه دی. ډېر به عجیبه خبره په دې زموږ چې د خیبر پښتونخوا څومره سینماګانې دي د دې د ټیکسیشن د ټیکس اخیستو چې کوم نظام دی دا د ایکسایز سره دی. یعنې دې وخت کې سینماګانې برای راست چې د چا په کنټرول کې راځي هغه د ایکسایز اینډ ټیکسیشن ډپارټمنټ, یعنې یو سینما که بندول هم غواړي دا به د ایکسایز اینډ ټیکسیشن د ډپارټمنټ په کارخانې چې څومره دي په هغې کې په هغې کې چې کوم دی دې نه علاوه موویبل چې کوم پراپرټي ده دا به هم چې کوم دی د هغې دا کی حسابېږي. دې نه لو پراپرټي ټیکس چې کوم دی دا هم ایکسایز اینډ ټیکسیشن ډپارټمنټ کوي. خو دا هغه څیزونه دي چې دا دې نه لږ هټ کړ دي. دې نه علاوه یو بل څیز چې کوم دی د هغې نوم دی د گاڑو رجسٹریشن. یعنی دا د خیبر پختونخوا نه د ټول ملک گاڑی د متعلقه ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ سره چې کوم دی هغه رجسټرډ کی کاغه په سند کی کاغه په پنجاب کی کاغه بلوچستان او د ډیرو گاڑو دی مینوفیکچرینګ لایسنس هم ورکړي د لایسنس هم دی لکه رکشا شو یعنی هغه څومره لایسنسونه چې غستل کیږي کوم د کی بلا ماحولیت او نور مګم خو پاره کې ایکسایز اینڈ ټیکسیشن شامل جوړي دا ټول سيزونه چې دی ایکسایز سره دی وجنه د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ یو بل کار دی وغیرہ شراب نیول څومره شراب چې اونیولې کیږي نارکوټکس اختیار هم د دوی سره د نارکوټکس کې موږ پرون تاسو ته پته خبر پښتونخوا اسمبلی په د منشیاتو چې کوم شمیره ده یعنی د منشیاتو په شمیره کې خیبر پښتونخوا اسمبلی 13 ورځ یو بل مواد شامل کړل او هغه ته وی آیس امفیتامینو ته کې امفیتامینو ته وی هغه چې کوم دغه ته کی هغه اچولې دي. خو د خیبر پښتونخوا زیاتره خلکو واسطه ده یو عام سړی چې هغه ډرګز استعمالي دغه واسطه پسنه سره طریقه چې راځي د ایکسایز سره د گاڑو په شکل کې راځي گاڑو په شکل کې راځي د کور په ټیکس په شکل کې راځي. خو لکه زیاتره چونکې کلیوالو علاقو کې هغه ټیکس هغه شان نه دی او په کلیوالو علاقو کې څوک موټر سایکل ساتیم نو هغه به د ایکسایز د دفتر ته ځي او هغه به کاغذونه جوړي رجسٹریشن. اوس دوی وایي چې کوم ګاډي موږ نیسو ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ګاډي نیسي. نمبر 1 هغه ګاډي چې د هغې رجسټریشن غلط شوی ټیک ده نمبر 1. دویم نمبر هغه ګاډي نیسي چې د هغې رجسټریشن مسخ شوی دی یعنی هغې له 2 نمبر کاغذونه جوړ شوي بالکل هغې له چې کوم ټمپر او دا دای بدل کړي شوی یا ویلډ شوی یا بل څه مسئله. نمبر 3 د غلا ګاډي دا مې ایکسایز نیسي. څلورم نمبر هغه گاڑی چې هغه په منشیات کې استعمالي کی سمګلینګ. پنځم نمبر د غلط سپرداري گاڑی سپرداري خوشتره خو غلط سپرداري گاڑی. نمبر 5 د تخریب کاری استعمال شوی گاڑی تاسو ته پته ده زمون پولیس هم نیسی ټیک شو هغه په مال مخ او دغه رنګه ایکسایز اینڈ ټیکسیشن له څه لګه دا په سړک ولاړی بس دا گاڑی را رواني نو د کې بیا عمده کیټګری کې دي دا گاڑی دی ایکسایز اینڈ ټیکسیشن چې کوم گاڑی نیسی اب دی پینزو کیټګری بیا د کې چک کوي او کوي بالکل. تر اوس په خبر پښتونخوا اسمبلی کې سوال شو د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن متعلق او هغه داو چې په تیرو 2 کالو کې دوی 612 گاڑی نیولې دي بالکل دا د دوی یعنی خپل کاروایی دوی وي چې موږ دومره نیولې دي ټیک ده په 2 کالو کې 612 گاڑی او محکمه ایکسایز اینڈ ټیکسیشن دا وایي چې دی ایکسایز اینڈ ټیکسیشن په تیرو 2 کالو کې چې موږ گاڑی نیولې دي پای کې د نیمه نه زیات گاڑی د غلاو ټیک ده دا نمبر 1 خبره ده. 112 گاڑی پکې صرف صحیح وو ټیک شو دا کې دا صحیح دي. اوس دی وخت کې
دوی د نورو گاډو ریکارډ نه دی ورکړی خو دوی د 485 گاډو ریکارډ ورکړی دی په 485 مطلب لحاظ سے 105 گاڑی تقریباً غیب دی 600 نه 612 نه ولی دی 112 واپس کړی دي ټیک شو د 612 نه هغه کې راځم یار هغه کې راځم ددا چې دې کې دې څه کړی دي اوس بعد موږ وایو بیت المال محض یو اداره ده بالکل هغه له دوی پاکستان بیت المال لکه پردي ګاډي دی ورکړي سالور ګاډي ټیک ده کسٹم پخپل عالم کې گاډي نیسی وي ټیک ده خو دوی کسٹم لم 69 گاډي ورکړي دي یعنی دوی چې ولې گاډي لحاظ سے دا بنان کسٹم پیډ وزه کوي قانون بای چې هر رنګ خو ته دا گاډي نشي دا کولای دا تاسو سره اختیار د کم ځای نه رااله ته محکمه انتظامیه اسټابلیشمنت او ایڈمنسټریشن ډپارټمنٹ چې کوم نه گاډي هغوی لور سیول سیکریټریټ کوم چې کوم دی گاډو کې چې کوم چې مقصد هغه هم نان کسٹم پیډ داس کن کور دا گاډي خو وسوک چلی کنه دا چې وخت د کسٹم کومه دا خبره وکړه لګا دا 69 گاډي فار ایگزامپل دوی بیت المال لور کړي دغه لور کړي کسٹم لو سلور بیت المال لور کړي بالکل په دې گاډو کې هم دا گاډي نو تاسو زستا خبره ومنه مغدار چې دا نان کسٹم پیډ دی الته خو وسوک چلی کنه چلی ټول افسران پکې ګرځي کړ مطلب دا چې هغه انلیګل چلی بالکل ټیک شو اوس واره ایڈمنسټریشن چې کوم زمونږ د خیبر پختونخوا د افسرانو د استاد د ډاکټر د پی ام د اسسټنټ د دې نه ده محکمه انتظامیه چې کومه ده د اسسټنټ کمشنر او د ډیپټي کمشنر ترانسفر کی دا هغه محکمه ده بالکل او دیلې نه گاډي ورکړي تاسو چې څنګه ویل ډیر ښه گاډي ورکړي ځان سره هم څه ساتلی مې مندتا دوی وایي چې موږ سره کوم ویر هاوس دی د موټر وې ټول پلازې سره د پاغي کې موږ سره دی واکه 22 گاډي والا اړ دي هم کنډم دي ټول ټیک شلو نور محکمو له دوی ورکړي 53 گاډي 53 گاډي دوی نور مختلفو محکمو له ورکړي دي مالکانو له دوی وایي چې 512 گاډو کې موږ 112 گاډي ورکړي یعنی 500 گاډي موږ سره پاتې شوي دي باقي د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن سره پخپلا یعنی یو ویر هاوس کې سره دي 22 او کنډم او 199 گاڑی د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ملازمین دی وخت استعمالي پخپل باندې پخپل استعمالي ټیک اوس غټه خبر ماته اوس بیا د خبره وضاحت کوم چې کوم گاډي ونیول شي دا د دوو قسمه ادارو سره نمبر 1 پولیس سره نمبر 2 د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن سره خو موږ د پولیس دی وخت نه وایو صرف د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن وایو او د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن چې کوم دی دا د شمار ورکړي دي زه د یو څه صرف تاسو ته یم د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ چې کوم دی دا هغه ډپارټمنټ دی لکه ته چې د حلوایي دکان ته لاړ شلی او د حلوایي دکان کې هغه د لا ناستي هغه د لا خپل مټۍ درکړي بالکل لکه دا نیته احسان مانی او ناغستا احسان مانی مطلب ادله په پلیټ کې راوړی د په کاغذ کې کړي خو ګلاب جامن خرس ګولې خو برفي دا سيزونه ته کی ایکسایز اینڈ ټیکسیشن والا هم چې چانه رضا شي الکه یو گاډي بوزي نه خو خدای نه دا چې ایکسایز یو گاډي دل درکو د دې ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ دی وخت کې د خیبر پختونخوا 15 غټو کسانو ته زه سره نوم نه علما د 15 غټو کسانو ته V8 گاډي هم ورکړي دي V8 گاډي دی وخت کې د لینډ کروزر لیټیسټ او د ټولو نه اپډیټډ ورژن دی اصل کې مسله دا ده کم چې تاسو کم کیټګریز کې دی ویل نو دا ټول کیټګریز اوس کو تاسو ته ایکسایز والا که مثال په تور د منشیات گاډي ونیسي نو دا کم گاډي کې چې منشیات دي نو دا د عدالت کیس دی او دا گاڑی هغه پورې د عدالت په ذمہ داری کې تر څو پورې چې د کیس فیصله نه شي بلکې به چې فیصله وشي ته یو بل درخواست عدالت ته ورکې چې دا گاډي ماته واپس حواله تر څو پورې ګوره لحاظ سے د دې گاډي ووزي په سپرداري باندې او ما مالک موقع شي نور خلک هم بعض ټیم باسي خو اکثر هغه خپل مالک وباسي ټیک ده لحاظ سے یو خدا خبره چې هغه د عدالت کیس سے بل گاډي د غلا ده لحاظ سے تاسو ما نه گاډي ونی هغه د غلا ده تاسو وایي چې دا د غلا دی دریافت کیس کې خو هر یو گاډی نوې گاډی باندې دی لاس کې دي 15 دریافت کیس پولیس سره هم دی او دی سره هم دی هغې کې دی دا گاډی ونیسي وایي موږ د دې دریافت کوو کاغذونه ګورو اخوا ګورو دی خو چې کله دا گاډی تاسو نه ونیسي لحاظ سے نو دا بیا د دې بیا هم یو طریقه ده هغه دا ده چې بیا هم دی کې عدالت انوالو دی ټیک ده دا به چې دی د دې هغه مالک به ګرځي کاغذوړ مالک دا گاډی مالک پیدا نشو نو دا چا کم غل نه چې دا د نیولې دی هغه غل به ځي عدالت او دا گاډی به عدالت هغه ته ورکوي دې دوران کې هغه مالک راغی مقدمه چلېده اوم دا د هغه پیله چې چا سره استعمال د چا نه چې نیولی شوی قانون مطابق گاډی د هغه دی
دا خو دغلته خبره شو لحاظ صاحب چې د غلا ګاډی به مځي عدالت ته اوکې ټیک ده. بله خبره دا چې کم ګاډي رجسټریشن نه دی شوی ټیک ده نو د دې مطلب دا دی چې رجسټریشن نه دی شوی هغه نان کسټم پیډ ګاډی دی اوکې ټیک ده. نو دا نان کسټم پیډ ګاډی چې دی دا به ځي کسټم ډیوټی له دا نه چې ستا استعمال نه دی لاړ ټیک ده. دا به باقاعده په پرچه باندې ورځي چې کومه پرچه د کړې ده هغه پرچه به د هغه ته حواله کوي چې دا وروره دا شی دی او دا حساب کتاب دی نان کسټم پیډ دی یو دا خبره ده. بله خبره دا ده یو خو نان رجسټریشن دام دی لحاظ صاحب چې تاسو نوی ګاډی اخیستی او 3 کاله وشو تاسو د هغې رجسټریشن نه نو چې رجسټریشن نه دی کړی او دا ګاډی دی تاسو نه ونیسي نو ولې دا رده شو خو پاغي ډیوټي نه شوي دي پاغي صرف د رجسټریشن فیس پاتې ټول ډیوټي نه ده شوي لکه دی وایي چې موږ سره رجسټریشن کم ګاډی دغه یو کیټګري ده که نه دی کې دا ګاډی دی ونیو ټیک ده نو آیا دی څومره وخت دی په ویر هاوس کې ساتلی شي یو خو دا پوینټ. بیا بله خبره دا ده چې آیا دی دا ورکولی شي که نه خو ټولې خبره دا ده لحاظ صاحب چې دا ټول ګاډي کله د ویر هاوس ته راشي او دې کې د عدالت کیسونه وي او د عدالتونو نه دا ټول اوزګار شي. اول خو دا خبره ده چې دا ګاډي ټول کنډم پاتې شي ټیک ده خو که چېرې کم ګاډي پاتې هم شي اوریجنلي هم پاتې شي نو دا ګاډو بیا هم یو قانوني طریقه ده چې دا به د محکمه انتظامیې ته حواله کوي او هغه به بیا د هغې نیلامي کوي. اوکې ټیک ده حکومت به د هغې نیلامي کوي او که تاسو کتلي د سیول سیکرټري تاسو ځئ نو دغلته یو دنیا ګاډي چې دی دغلته ولاړو بلکې یو بل سیستم څوک هم چې د بي آر ټي په ګاډي کې کښېني بالکل او د ډبګري ګارډن سټاپ ته ورسي نو چې ډبګري ګارډن دا سټاپ څنګه ګاډی روان شي نو د ګس اړخ ته وګورئ دلته د ګاډو یو اوږده لاینونه یو بل له پاسه ولاړ دي. لحاظ صاحب دی اصل کې خبره دا ده چې چونکې دا ریکارډ خو چې دی ظاهره خبره دا په اسمبلی کې پیش شوی دی او هغې کې دا ویلي چې دا دغه دی نو ظاهره خبره ده دا مجموعي ریکارډ نه دی. که موږ دا ووایو چې یاره مجموعي دي په 2 کاله کې 1500 ګاډي نیولي دي او یا خو داسې دا چې دا لګونته کې 2 کالو نه دا خبره لږ اوږده ده 15 کالو کې یا 7 کاله کې نیولې شوي یا 10 کاله کې نیولې شوي ټیک ده. که 2 کالو کې نیولې شوي نو دا بیا ډېر یو غټ تعداد دی نو بیا د شاته تعداد هم لږ تپوس کول پکار دي چې یاره مثال په 2 کاله کې دي دا دومره ګاډي خلکو ته ورکړي دي نو نورو خلکو نورو دغه کې څومره بیا لحاظ صاحب د ټولو نه غټه خبره بیا هم دا ده چې ګاډی که ونیولی شو که هغه هر څه دی که هغه د غلا دی که هغې کې منشیات دي که هغه څه دی دا د ګورنمنټ پراپرټي ده اوکې نه چې د ذاتي د ملازم پراپرټي ده ټیک شو په دې خبره زه تاسو دا زما په خیال باندې او سپردارۍ چې کوم نظام دی لحاظ صاحب هغه تاسو ته مې ویل هغه عدالت دی خو هغه همغه سړي له ورکوي چې د چا ګاډی دی. یار زما خبره اوره زیاتره د 199 ګاډي چې د ایکسایز د ملازمینو سره دوی د عدالت د ذریعې راغستي نه خو ظاهره محکمه نه ګوره لحاظ صاحب ګوره دا ګاډي څوک چې کوي خو ایکسایز یې چې کوي نو چې ایکسایز والا پکې ناست دی ګوره هغې ته د لرې ګوره لحاظ صاحب ګوره د کسټم والا ته د ګاډي د ټایر نه د ګاډي د باتۍ نه د هر یو شي نه پته لګي چې دا کسټم پیډ دی که نان کسټم پیډ دغه شان ایکسایز والا ته پته لګي چې یاره دا ګاډی رجسټرډ دی که دا ان رجسټرډ دی. اوکې زه د دې په دې سیز کې ته د نن نه یو 100 کاله مخکې زه به درته وایم 3 یا 4 کاله مخکې د پرویز خټک صاحب زما په خیال د ورو او د پرویز خټک صاحب د ورو د پرویز 4 کاله به بالکل نیب زمونږ ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ سره یو رابطه وکړه چې موږ ته یو 8 ګاډي پکار دي بالکل خو ایکسایز اینڈ ټیکسیشن نه مخکې هغوی رابطه وکړه د کسټم والا سره بالکل او کسټم والا ته ویل چې موږ ګاډي پکار دا څنګه چې دوی ګاډي نیسي دا وفاقي اداره کسټم چې کوم دی هغه همدارنګه ګاډي نیسي نو کسټم والا ته ویل چې موږ سره ګاډي نشته دی او تر ښه ستاسو دوی ته به ویل چې موږ سره ګاډي راکوئ دوی ته ویل او چې څومره ګاډي درکوئ لو ګاډي ویل بوی ځي دې کې هغه ګاډو شمېره نشته دی صرف دا ته وایم نو دا 53 چې د مختلف ادارې کې د پاغي کې راته وایم دا څه چلو شو چې نیب یکدم د کسټم خلاف کیسونه کولا وکړه ځکه چې هغوی ګاډي نه ورکړي او د دوی چې شته کوم کیسونه هغې داسې خاموشه کړل صرف دا راته وایم د ایکسایز اینډ ټیکسیشن یو بل کار دی او هغه ډیر زیات په دې محکمه باندې چې کوم خلک ګوتې اوچتوي هغه دی نان کسټم پیډ ګاډي کوم چې د ډېر اسماعیل خان د لارې د بلوچستان نه په خیبر پښتونخوا کې داخل شي یو لوی حل دی او هغه ګاډي سیده ځي ملکنډ ډویژن ته. لحاظ صاحب زه به یو شکایت هم وکړم که دا پروګرام څوک ګوري معمولي غونډه کې که دا مشران یې ګوري شکایت کوم یو شهري په طور باندې دې ځای کې د موټروې په د سټارټ کې یو د دې یو پاټک دی ګاډي دی ګوري لحاظ صاحب هغې کې چاته څه ګیله نشته خو د خلکو شناختي کارډونه هم ګوري بالکل ګوري
ټیک ده. نو زما په خیال باندې ایکسایز چې کوم دی دا د شناختي کارت د چک کولو سره نشته خلکو. یو سړی را کوزول او د هغه شناختي کارت چک کول مثال په تور باندې نو ورسره خوا کې پولیس والا ولاړ دي دا هغې کار دی. نو زما په خیال باندې کاغذ کې کوم پولیس ولاړ دي نو هغې ته پکار دی لږ زه صرف تاسو ته اختیارات خپل استعمال. نان کسټم پیډ ګاډي راځي د بلوچستان نه ټولو کې زیات داخلي او هر ورځ زه دا ته نه یم چې هره میاشت، زه درته وایم چې هره ورځ د 500 نه زیات ګاډي په ملکنډ ډویژن کې داخلي. د ملکنډ ډویژن 9 ضلعې دي او په هغې کې دا داخلي کېږي. زه تاسو ته صرف دا وایم کتارونه ولاړ دي لحاظ صاحب او هلته خو که څوک نه ګوري پول چوکۍ ورته وایي او پول چوکۍ چې کومه ده د چکدري پول ته ویلی کېږي اصل کې. اول ته دې وګوري چې د ګاډو څومره غټ غټ ټولو قبایلو کې د لحاظ صاحب قبایلو زه صرف دلته د ملکنډ ډویژن درته بالکل ټیک شو. دا نمبر 1. دویمه خبره دا ده چې دا ګاډي ځي په کوم ځي؟ دا ګاډي ځي په 400 باندې په ملکنډ کې داخلي، دا ګاډي ځي په مردان باندې په ملکنډ کې داخلي او په بونیر کې داخلي، دا ګاډي ځي ثوابۍ ته او د ثوابۍ نه به دغه کې داخليږي بونیر کې. د دې وجې نه دا ګاډو چې کوم دی دا لارې غوړې لارې دي. دا تاسو ته چې ما یو څو لارې وښودې. اوس هم که چاته د ګاډي ضرورت وي د نان کسټم پیډ ګاډي زید صاحب زه ته بیا ویم لاړ دي شي چمن ته، په چمن کې به ورته هلته خبره وکړي او ما په خیال نن سبا په 80,000 1 لاک دی په هغې باندې تا ته وي ګاډی پهونچ به زه در کوم. دا هغوی یو ټکی استعمالوي تا ته چې دا هغه ګاډي چې دي هغه بیا هم ګیرېږي. ګوره دې کې بیا چې دا ټوله فایده زه تاسو ته وایم چې چاته ده ټول نه غټه فایده چې دا دې کې بیا غټو خلکو ته ده. دا تاسو چې څومره غټ غټ لینډکروزرې ګورئ که نه نو مسله دا ده چې دې کې زیات تر چې کوم دي هغه نان کسټم پیډ دي خو هغه قانوني دي. څنګه قانوني دي؟ لحاظ صاحب دا غټ ګاډي چې څومره دي په دې کې فریم دی ټیک ده او د فریم نمبر یي اوکې دې کې د چیسس نمبر نه ټیک ده. نو هغه ګاډي نه ثابت فریم لري کی هغه باډي ته اوچته کی او بل پکې تا کوم رجسټرډ کړي فریم دی هغه باندې کی زوړ ګاډي په ملتان کې واخلي او سواد تراشي الته په نوې لنکوزر ورواخلي او خمسدار سیلمو کی او واپس لاړ شي. ایکسایز اینڈ ټیکسیشن منګ صرف د ګاډو حساب کتاب وکړو. خیبر پختونخوا اسمبلی کې 13 چې کومه اسمبلی وه یو سوال شوی چې ایکسایز اینڈ ټیکسیشن منشیات څومره نیولي دي نو په زرګاو بوتله شراب دوی نیولي. هغه وخت کې د عوامي نیشنل پارټۍ یو ایم پی او جعفر شاه او د ایکسایز اینڈ ټیکسیشن منسټر اوس چې وفات شوی دی کوم کاکا خیلو د نوخار والا ما باندې خو کیس هم کړی. هغه ته یې ویللی چې دا راته ووایي د شرابو دا بوتلې څه شولې تاسو کوم ځای کې ایښې دي؟ نو هغه ورته وخندل د ډېرو څیزونو تپوسونه مه کوه. پروګرام روان دی خو زنانه زموږ په دفترونو کې څومره حده پورې محفوظ دي. سړي د هغوی پسې اوازونه کوي چغې پسې وایي تنګولو کوشش کوي په کومو کومو طریقو سره. دا زموږ د پروګرام موضوع ده خو راځو د وړۍ شان د مې نه پس. ویلکم بیک ټو د شو. زاهد صاحب د مانسیرې اسسټنټ کمشنر وا ماروي ملک شیر دا 15 خويندې دي او 15 وانو سیسس کړی دی او 15 وانه چې کوم دی دی وخت کې افسرانی دي او هغه افسرانی لکه ما چې ته ویل اسسټنټ کمشنر ډیپټي کمشنر په دې رینج کې سپیریئر سرویسز دي. یو څو ورځې وړاندې په مانسیره چونکې موږ ته بېشکه داسې دا ښکاري خو مانسیرا قبایلی علاقه ده دغه خاص کر د مانسیری سیټي د غیر چاپیره ډېر ډیټ قبایلی لحاظ سے کټر کې ټیک شو د سخت قبایلی بعضې علاقو کې خو موبایل استعمال لکه مطلب مانسیره کې ګوره که موږ ګورو دا تورغر هم د مانسیرې حصه وه تر 2010 پورې بالکل نو هغه ځای کې که تاسو ته خیالي لحاظ سے په هغه ټایم کې موبایل استعمال چې کوم هغه جرم بالکل نو کیمرې والا موبایل نو د دې وجې نه دا هغه علاقه ده په دې کې که څوک ګوري ګجر برادري ده په دې کې نور قبایلي برادرین دي او ټیک ټاک شامل. درې کسان خو صرف د درې کسان رالل او د اسسټنټ کمشنر یعنی ځان ته سویلې کېږي د هغې د ګاډي مخې ته ودرېدل او ته ویل چې ته زنانه یې ته زموږ په علاقه کې ته اسسټنټ کمشنر چا تعیناته کړې ته دومره جرات چې راځي زموږ په او په یو وخت کې د هغې بقولې د دې ماروي ملک شیر زما ګاډي کلاو کو زه د لاس نه راښکلمه د ګاډي نه راکوزه کړم. په دې باندې درې کسان نیولي شوي دي او تاسو ته پته ده نور اکشن ځکه نشي اخیستی چې هغه ځي قبایلو انتظامیې له دمکي ورکړې ده کرالی دلته نو ښه بنوي ده. دې دوران کې دا ماروي ملک شیر وایي چې په موبایل زما تصویرونه هم ویستل او مطلب ما ته ویل چې ته به دلته نه راځي. صرف دا یادومه چې دا اسسټنټ کمشنره ده
د هغې دا حل دی په خیبر پښتونخوا په یو ځای کې یا د پاکستان په یو تحصیل کې چې چېرته هغه سره پولیس اهلکار درې موجودو، د هغې باوجود هغې سره داسې قسمه کېږي، نو زمونږ هغه زنانه خویندې چې هغه په سرکاري دفترونو کې د سړو په منځ کې کار کوي، چې هغه سیکریټریټ دی، هغه نور ځایونه دي، یا د دې نه علاوه په پرایویټ دفترونو کې تاسو ته پته ده زنانه کار کوي، نو هلته به هغوی د کومو قسمه مشکلاتو سره مخ وي. څومره اوازونه کېږي د خیبر پښتونخوا دې دپاره یو تاسو ته پته ده صوبایي محتسبه د هراسانۍ د روکتام دپاره رخشنداناز په مشرۍ کې چې کوم دا کمیشن جوړ کړی دی او هغه باقاعده چې کوم احتساب دی صوبایي محتسبه ده، بقول هغې چې دې وخت کې تقریبا موږ سره شپږ کیسونه چې کوم دي دا موږ دې وخت کې ډیل کوو او دومره کیسونو باندې موږ فیصلې هم کړي دي د زنانو په حق کې. دا ادارې خو زه سمپل درته دا وایم زاهد صاحب چې زنانو ته په داسې ځایونو کې بیا کار کول ډېر زیات ګران دي. اصل کې لحاظ صاحب چونکې واقعیت چې کومه دا صرف اف آی آر مخې ته راغلی دی، ون سایډ سټیټمنټ را روان دی، نو هغې کې خو لکه د هغې په وجه باندې خو سړی فی الحال دا نشي ویلی چې د دویم فریق چې کوم دی دا اوریجنل خبره څه چل شوی و، حقیقت څه هغې پته نه لګي. خو دویمه خبره زه دا کوم لحاظ صاحب زه ځکه دا وایم چې حقیقت ډېر ضروري دی چې که موږ وګورو په خیبر پښتونخوا کې یو واقعه اوس تازه ورځو کې لکه څو کاله مخکې خو زنانه باندې خبره کول خو ډېره غټه خبره وه، د چا بېعزتي کول یا مثال په طور باندې دا څنګه چې سړک باندې دا واقعه وشوه دا ډېره معیوبه غوندې خبره زموږ د صوبې په ماحول کې وه. خو بیا دا یو څو کاله کېږي ریاض صاحب زنانو په سړکونو باندې مرګ چالو شوی دی، که تاسو ګورئ په سړک باندې مولي پرونه بل ورځ هم یو زنانه چا دلته په سړک باندې رینګ روډ باندې ویشته، نو دغه قسمه واقعګانې هم یو طرف ته راغلي. خو بیا هم زه دا وایم چې لحاظ صاحب بیا موږ دا وکتل اوس تازه تاسو که پتې په شمالي وزیرستان کې یو زنانه چې وه هغه غوا شوه سرکاري ملازمه وه، لږ ورځو دپاره غوا شوه بیا واپس راغله. زه دا وایم چې زموږ په معاشره کې مجموعي طور باندې عزت ډېر دی د ښځو دپاره لحاظ صاحب خوشته دی. بیا هم بعضې ځای کې ظاهره خبره ده دغه قسمه واقعه همداسې وایم لحاظ صاحب چې مجموعي طور باندې د خلکو رجحان چې دی هغه ټیک دی، خو بعضې ځایونو کې داسې مسحب وشي نو هغه ټوله معاشره چې دی زموږ هغه متاثره کړي بعضې ټایم. پروګرام د نښې منځ کې همدغه عمره زاهد میرخیل صاحب او لحاظ علي ته اجازت راکوئ. د الله په امان.